زده کړو وزیر شیخ ندا محمد ندیم وایي چې هر سړی چې په دې نظام انتقاد وکړي واجب قتل دی. بس خو مونږ واجب القتل یو، به خدای د دې ژوند نه تنګ یو. اخیل صاحب محترم تا ته تاسو د سپیس ټولو ګډونوالو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. میاخیل صاحب، تر هغه پورې د افغانستان معزله یا دا مشکل یا دا سیاسي بې ثباتي دا تر هغه پورې نه شي حل کېدلی چې تر څو هر فرد د افغانستان دا هیواد خپلو نه ګڼي او د دې هیواد علیا منافع دا د هیواد جغرافیا خپله ونه بولي او په دغه هیواد په دغه جغرافیه کې خپل عزت خوندي ونه بولي. فرض مثال یو سړی ده، واک په لاس کې لري، هر نظام چې د زدانه وایم وسانای پرونای بل ورځنی هر نظام، دلته مشکل دا ده خیانت کوي، شور کوي، غصب کوي، قوم پرستی کوي، سم پرستی کوي، ظلم کوي، وژل کوي. خدای فکر اندس فکر کوي چې کزه سبال قدرت الویګم، ما سرمایه ستاره سره خارجای پاسپورت مې په جب کې ده، د ټولو گاونډیانو د غرب او د شرق او د شمال په جنوب جنوب په شمول هر هیواد دروازې را تخلاص دي، زه تللی شم. فرض مثال د چا سیاسي پاسپورت په جب کې ده، چا ډیپلوماتیک پاسپورت په جب کې ده، چا د ملل متحد پاسپورت په جب کې ده، له دې هیواد وتل ډیر اسانه دي. مونږ په ټول د تاریخ کې د انټرپول سره پولیسو سره کوم معاهده نه لرو. زه د تیر شل کلن نه یم خبر چې دوی به درلوده کنه، خو نه یې اوس طالبان لري، نه مخکې غني درلوده، نه کرزي درلوده، نه نجیب درلوده، هیچا مونږ پروتوکول نه نړیوال پولیسو سره انټرپول سره نه لرو. دلته هر مجرم په هر هیواد کې آزادانه ګرځېدلی شي، هغه که ګاوان ده، که شرق ده، که غرب ده، که اروپا ده. راځو دې ته بله خبره دا چې تر څو مونږ په خپل سیاست کې ګوره، انسان له خطا سره مخ ده، که د دین له اړخه ده، یو عالم خطا کوي او فتوا ورکوي، جذبه کې راځي، دغه فتوا ناروا ده، دی په د زوی مړي زوی په دا خپل فتوا ټینګ ولاړ ده چې نه دلیلونه ورته تراشي، حتی ځان ته تغییر نه ورکوي، د قرآن آیات او حدیث ته تغییر ورکوي، د هغه معنا غلطه ثابتوي، خدای په دې باندې ډېر هغه کوي چې ولې زه اوس بښنه وغواړم یا ولې وایم چې دغه فیصله ما غلطه کړې. قاضي مو همداسې، سارندوال مو همداسې، سیاستمدار مو همداسې. تر څو چې مونږ خپله غلطي ونه منو، مونږ په ډېرو دا اوسنۍ د برطانیې سیاسي ساختار وګوره، په 50 کلونو یا په 40 کلونو کې څو وزیر اعظمان بدل شول، ځینو یې خپل ناکامۍ ومنلې، ځینې د دې په خاطر چې له اروپا نه بیل شي، ځینې نه چې داخل شي، خو هر سیاسي خپل غلطۍ ومنلې، په انتخاباتو کې ماته وخوري، خپله ماته مني، جانب مقابل ته ښه په احترام قایل وي. بل حکومت یا بل نظام چې راځي، د هغه حکومت هغه خلک هغه کدرونه چې پوهیږي دا هیواد د دغه سړي په سار باندې سیاسي ثبات هم پیدا کوي، اقتصادي هم پیدا کوي، نور خلک هم ورسره ولاړ دي په خپلو وظیفو، حتی له هغې نه ښې وظیفې ورکوي. مونږ چې وروره حکومتونه او نظامونه بدلیږي، د عري ماشین هم راخیستی ده، له یو طرفه سرونه پرې کوو. په تیرو 40 کلونو 50 کلونو کې دغه شی نه دي شوي. سیاسي انتقام جوی تر دې حده نه درسېدلی چې حتی مونږ د سیاسي مخالف فامیلونه واړه واړه بچي نه دي وژلي. زه احمد محمود ټول چې مونږ خپلې غلطیانې ونه منو، مونږ دا هیواد خپل ونه منو، مونږ دغه سیاسي پاسپورټونه او ډیپلوماتیک پاسپورټونه او له انټرپول سره روابط او مجرمین بیرته خپلې محکمې ته راکش نه شو کړلی، هیڅکله مونږ سیاسي ثبات نه شو پیدا کولی. دلته هر څوک له اسمانه پرښتې نه راځي، دغه د افغانستان خلک دي، د ډیموکراسۍ په نوم، د کمونیزم په نوم، د شریعت په نوم، د اسلام په نوم واک ته رسیږي. هر یوې تشدد کوي، هر یو د پړې ګوته بل ته نیسي. زه دغه جنابان چې د سفیرانو یا په غرب کې دي یا په تیر جهاد کې برخه درلودله، له 1950 نه مخکې په افغانستان کې کوم حالاتو چا جوړ کړی و؟ مقصر طالب بللی شي، طالب راغی، په ټول افغانستان باندې واکمن شو، خلک ورته لبیک ویلې.
زیګند د طالب څوک شول اماغه چې لناټو سره ولاړو ل امریکا سره ولاړو اماغه د حقوق بشر ناقضین اماغه مجرمین اماغه چې زرګونه خلک په پولیګون کې په دشت لیلی کې په هرات کې د افغانستان په ګډ ګډ کې وژلی وو هغه بیرته په همدغه دیموکراسۍ کې واکمنان نشول. شل کاله په افغانستان کې جګړه وشوه له کراچۍ نه بچې د امریکایانو قطارونه راتلل صرف پرون فدایي صاحب ورته اشاره وکړله بس له تورخام نه به واوښته جهاد به روا واخوا ته نه وروه اوس هم که دغه خبره کوې ته مجرم یې صحیح ده ولې علت یې څه شی ده اوس نظام راغلی ده په زور په رضا په هغه باندې زه خبرې نه کوم سختدار د حکومت جوړول زه تاسو باور په خدای وکړئ ما صرف په دغه یوه جملې باندې چې دوه ویشت ورځې بندي خانه تېره کړې ده چې دا ما کومه غلطه خبره نه وه کړې دا د یو بل چا جمله وه د ما له خولې ووته همدغلته مې اخیر صاحب د تا په سپیس کې دا پوښتنه ما نه ونه شوه چې تا دا خبره په کوم عنوان کړې ده بس بندیخانه وه او راووتم توصیې وې بس خلا له هغه وروسته څو وارې نور هم وشو نو دا اوس یو سړی چې خپل د شل کلن ملګري پنځه ویشت کلن ملګري اواز خاموشه کوي دلایل هم نه ورسره وایي په خوله باندې پښه ورږدي هر څه چې له لاسه وشي حتی تر مرګه پورې نو زه وایم دا په تیر کې نه دي شوي په افغانستان کې د خلکو د اواز د خاموشه کولو دپاره کمونستانو خپل ټول زور او ځواکونه از ما یې زرګونه بندیان لکونه نه درلوده مړه یې نه کړه د چا غږ یې خاموشه کړه موږ له تیر نه عبرت اخلو او نه له دې خلکو سره ولس خو اصلا د سړي بچان هیچ چاته نه ښکاري ولس څه شته وایي ولس کوم هر څوک د ولس خبره کوي د ولس د حقوق خبره کوي د نظام خبره کوي دښمن خپل مخالف خپل دا ټکوي بس خلاص دا شای مونږ خپله ملامتي که سیاسون دي که نظامي دي که سارندوالي ده که قاضي ده که مولا ده دا چې خپلې غلطیانې ونه منو راجیګ نه سو ونه وایي چې دغه غلطي ما نه کړې په انتقاد جوړېږي په نظام په مشمولیت جوړېږي نظام له ښځو او سړیو له مشترک هغه نه جوړېږي وخت چې تاسې نه شئ زغملی فکر کوئ نورو سره به دا تعامل څه ډول وي مثلا څه ډول دوی کولی شي دلته مثلا ډاکټر شکریا او نظیفه اکبرګوره داسې حالات د کار وخت حلیم فدایی ده دا په سیاست کې و یا قانع اکا یا نور ډېر دلته د ده په خلاف چې هر څه وایې تا تلې ته قهرمان فرض مثال مې اخیل صاحب ځان به وکړم زه هم غالی یم ته هم غالی یې دلته یو پنځه نور غلم دي خو یوازې تا ته که زه غال وایم هېڅ مشکل نشته خو دغه دوه نورو ته مې که غال وویلې ولې دې وویلې داسې نه درته وایي چې ده غلا چیرته کړې ته ثبوت راوړه تا ته قاتل وایم ښه خبره ده خو بل ته مې که وویلې وایه داسې نه وایي چې ثبوت راوړه سیاسي انتشار ده دا د نظام په خلاف درېدل دي مونږ پنځه واړه غله یو پنځه واړه خدا نه خواسته قاتلان یو پنځه واړه جاسوسان یو یو مې اخیل ته دا خبره کوه نر کار دې وکړه خو دغه درې څلورو نورو ته یې مه کوه ځکه دا د قدرت خاوندان دي بیا د خیر نشته دغه شی انتقاد اصلا انتقاد په در نه لګېږي چې څومره ناروا کېږي وایي دا روا ده چې څومره ناجایزه کېږي وایي دا جایز ده چاپلوسي کوه